أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جرانز دا کوم کو یو ار بیا حاضر یو دا ایڈوانس سپوکن یعنی فکس سٹرکچرز کلاس سرا په دغه کلاس کې تاسو ته ظاهره معلومه ده چې مونږه فکس سٹرکچرز راخلو او په هغه باندې مختلف قسمه جملې جوړو. د نن ورځې سټرکچر یو ار بیا ډیر یو ځانته مهم او په روزمره ژوند کې ډیر زیات استعمالیدونکي سټرکچرز دي، په هغه باندې به کار کوو. کوشش وکړئ چې ویډیو تر اخره پورې وګورئ، لایک یې حتماً کړئ او ملګرو سره یې شیر کړئ. راځو د نن ورځې درس ته. ناو آی ډونټ فیل لایک، ناو آی ډونټ فیل لایک، لکه فرض مثال تاسو وایئ چې اوس زما زړه نه غواړي، یا مې اوس زړه نه ده، اوس مې خوښه نه ده، زړه مې نه کیږي چې، یا اوس مزه نه راکوي چې، دا ټولې باناګانې تاسو استعمالولی شئ. د دې د لا ښه پوهېدلو او اسانتیا لپاره موږ ویلی شو چې ناو آی ډونټ فیل لایک واچنګ آی پی ایل. خبر تم خیال سره ناو آی ڈونٹ فیل لائک واچنگ آئی پی ایل، اوس آئی پی ایل قتل زما زړه نه غواړي. همدارنګه موږ لیکلی شو چې ناو آئی ڈونٹ فیل لائک پلینگ کرکٹ، اوس زما زړه کرکٹ کول نه غواړي. اوس زما زړه کرکٹ کول نه غواړي. ناو آی ڈونٹ فیل لائک میٹنگ هم، اوس زما زړه لاغه سره ملاقات کول نه غواړي. ګورئ، تاسو کولی شئ چې آی بدل کړئ، نو نظر به همدغه سبجیکټ ته مونږه دی لګو. فرض که هی شی سنگولر ناون ایټو، نو دلته به ډزنټ لګوي. لکه فرض مثال ناو شی ډزنټ فیل لایک، ناو شی ډزنټ فیل لایک واچنگ موویز. صحیح شو؟ ناو شی ڈزنٹ فیل لائک، ناو شی ڈزنٹ فیل لائک واچنگ مووی، اوس هغه یعنی فلم قتل په زړه نه کیږي، زړه یې نه غواړي. همدارنګه موږ لیکلی شو چې ناو هی ڈزنٹ فیل لائک، ناو هی ڈزنٹ فیل لائک buying cars، اوس داغه موټر اخیستلو ته زړه نه کیږي، یعنی زړه یې نه غواړي چې موټرونه واخلي. ګرانو زده کوونکو، سټرکچر ته راځو. ناو چې دا په هره جمله کې تکرارېږي، دا چینجبل ده، دا هم نظر دې ته چینج کیږي. فیل په خپل ځای اسټینډ کیږي، لایک خپل اسټینډ کیږي، وی فور آبجیکټ. نو وی پور به تاسو کولی شئ چې یار یو کې بدل کړئ، واچنګ پلینګ میټنګ واچنګ بایینګ. څومره وربونه تاسو سره اخیستلی شئ، څلورم ورب هغلته لګولی شئ. ګرانو زده کوونکو، دغه د نن ورځې درس. کوشش کوئ چې د دغسې ویډیوګانو، د دغسې لنډو لنډو ویډیوګانو او مزیدار سټرکچرز لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تاسو د نن ورځې درس ومن الله التوفيق.